تتنزل عليهم الملائكة د مرګ په ټیم کې چې کړه دنه ساویش ته کیږي الله وي ملائک راشي دبره نه دا ملائک الله ولې رالیږي چې دله زیرې ورکي هغه زیرې د مؤمن بنده دپاره څه دی الا تخافوا ولا تحزنوا مه یېرېږه د راروان ژوند نه او مه غمجنه کېږه په وروستنو پسې څومره خوږه خبره استاد زموږ نه وځي لازم موږ یېرېږو چې راروانې مرحله به څه کېږي نه مه یېرېږي راروانې مرحلې نه مه یېرېږي ښه شاته بچي پاتې شو دنیا پاتې شوه بوډا پلار بوډۍ مور پاتې شو هغې غم مه کوه اسی سمر خوش قسمت و بندگان دا اللہ با دنیا نتلی جی داو در مرگ پا وقت کی ویلی شی زکر دا باز مڑی که دی جی تا سملی دلی و ما خوری دلی کل سڑی وینی کنه دا دوی پا دی مخ بانی مسکای او کلک ساتل تا دا سوچو که چی دی مل ندی نو دی زکاری لگه دی چی خان دی مسکای دا و جون دی دی اللہ اعلم دا غی و وجه دام که دی شو دا دینداری نخدا ان شاء الله امید دے زمان نور فیصلی دا اللہ پلاس کی دی دیتا چکنے دا زیر ورکڑے شکنے اوگا حدیث ممزتا اس تو بے ذکر کم اگا حدیث کی دی سر حضی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی امام ابن ماجرہ وڑے دے وی کلے چی دنا سو باسی دا ملائک و توی اخروجی ایتوها النفس الطیبا کانت فی الجسد الطیب را اوزے اے پاک روحا چی پا پاک بدن کی دی جون تیرو روزا و ابشیری او زیرے دل درکو دی سب روح و ریحان زیرے دی خوشالو دی مزو چرچو دی نیمتونو و رب غیر غطبان او دی سی رب چی اگر تانا ناراز ننی تانا رازی دی تانا خوشالا دی نشی دا زیر مؤمن تاور کردی شی گرا اللہ تخافو ولا تحزنو مگم جنکی گا میری ادیس رد پا خلو بندی و خوشحالی راش او چی بدین خوشحالی گی سڑے پا سبا خوشحالی شی کامیاب شو سم کامیاب شو اکثر دیسی اوشی چی آغا آثار دا خوشحالی اگر رد پا دی مخبانی پاتی شی ناگا چی کل طبیعت دی لمبے یا ننداری لورشی و کفنتی وارا یو گرن رد پا مخبانی آغا سفکاری جیر دی سڑی تا چاس خبر کڑی دا دے خوشحالی شوی دو پاکی گیتی ساتھ دی او دی یونی مڑی پا مخ بندی کل سڑی آثار دا غسی وینی اگر کما تا ساولا کیو جی فیصلی دا اللہ را اس کی دینا من اٹل فیصلی نکو اخدی سی لکا چا چی دیتے او خبر کڑی او دے پاکی سخ پا شوی دا کم جن شوی دا ساتھ ہوتی و حدیث کی رازی چی دیتا زیر اور کی دا عذابونو او توی دیسی رب دتا انتظار کی چی اگر تانا ناراض دے اگر تانا پا غزب کی دے بعد دا خوار سلاڑو ختم شو نو دا ملائک چی کل راشی دا زیر مؤمن لور کئی ما یری گا تسنا در روانو حالاتو لاؤ مگم جنا کی گا او روز تو چی سوک دیا اللہ بیسا چی اگر دا موسیٰ و دا خضر علیہ السلام اگر واقعی کی یتیمانانو دے دیوال اللہ سنگ حفاظتو کو اولی اللہ دمر حفاظتو کو وکان ابوہما صالحا اللہ وی دی یتیمانانو پلار دیر نیکا مولا سنے ہو چی تکر نیکا ملیکا نا وشاعت خلقو باندی میرے گا رب العالمین بے دیسی وہ ساتھی جی وہ غم دا چوکا غم خپلو کا دی با جونتے رہی اختانوی کنوی خوار خواری دا آگا چاہی چی مرش جوندیخ پا در رواج کئی نو دا پا دی کسان موجنا چی بچی بسکے و الک بسکے و جنی بسکے و خزا بسکے اب اخپل کار کئی و تخپل غمو کا چی دقا کندکی تاثر سشتیو کنا سا عمال دا سرشتی کنا سری کری دی کنا زکی چی دقا کندکی و تاثر دنیا کی دیسی سوکشتی نا چی تا سر یا امیٹ لدکی وقتی رکی
خپل غم په کار دی بنګلا لکه څنګه چې زمونږ مشران تللی نو سګوی به خوش قسمت یې خپل غم یې کړی مونږ خواږه د خپل ژوند تیرو کنه نه تیرو مونږ خولي ګیو خدب کې تیرو خو کاوی په دغه سوچ کې او په دې غم کې خپل جنوم خراب کړی خپل اخرت یې خراب کړی نو غریبانو به تاوان وکړو او کاوی ور سره غم د اخرت کړی او خپل سوچ کړی نو به ګټلې ده ځکه چې په مونږ خو سه اثر پرې نه و ته مونږ خو بیا موږ خپل رسم و رواج کوو جنوم روان دي نو الله رب العزت دې په هغه ورځ زمونږ ټولو د قزیرې نصیب کړي او څه خوند به کوي چې یو سړي د سا وځي او خلک ورته ژاړي او خلک راټولې او بچي او ښځه او مور پلار او وروڼه او خویندې او ملګري او دې خوشحالېږي لږې هلته دا زیر هغوی نه اوري دا خو دې اوري چې تا ته دې سره به انتظار کوي چې هغه تا نه راځي دی څومره د خوشحالۍ خبره ده بل ورته څه زیری ورکوي وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون أو زير دركو تاتا دا آغا جنة چي تاسر بي لوز كي دو لوز دا دا جنة من سر بكم جي شوي دي ها؟ قرآن كي صرف قرآن كي حديثون كي خا